السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ شب برات بارک در سرا یوسو اعمال او یوسو وظائف ذکر کوم یقینا نرتویم چې دغه وظائف او دغه اعمال د به تاسو په ټول کال کې ډیر زیاته فائدہ درکی یقینا نرتویم ډیر بهترین عمل دی ډیر آسان عمل دی خپل باندې هم وکي نور ملګر سره هم شریکي ونی چې د دې ډیر زیات فضائل دی ډیر زیات برکات دی کده چا په کورونو کې جنگونه وی یا مطلب رښتینی نه کیږي یا نور څه مسائل وی نو دا اعمال دی شروع کې ان شاء الله د الله په حکم سره د دې په برکت سره به الله جل شانو په ټول کال کې په دوی باندې چرتا غمګینی نه راوړي دی به هر ټیم خوشاله وي پریشانی به دنه الله لري کوي نو دا عمل په خپل باندې هم وکي نور ملګرو سره هم لازمي شیر کوي راځم خپل خبرې ته خبرې اوږدو منه شب برات چې کوم هغه اعمال دي یا کوم وظایف دي هغه به څنګه یو داغي طریقه څه ده اول به چې کوم دی درود شریف تین مرتبه به درود ابراهیمی وي د هغې نه بعد به درې پیرې یعنی تین مرتبه به سورت یاسین وي سورة ياسين هم ډېر زیات فضایل دي او د هغې هم ډېر زیات برکات دي خو دغه ویډیو دې سره اوږدېږي دغه خبرې مې سیوا کېږي بعضې ملګري کال وکړي قاري صاحب خبرې سیوا کول نه دي پکار نو هم بالکل خو فایدې او چې کم نقصانات وي نو هغه به تاسو نه لرې کېږي کمې فایدې چې وي هغه به انشاءالله تاسو ته په دې کې ملاویږي دا د الله کلام دی دې کې نقصان وغیره نه وي په دې کې بالکل سراسر فایدې وي نو اول به چې کوم دی سورة ياسين وي تین مرتبه بیا به سورة دهان وي هغه به څو پیرې وي هغه به هم درې پیرې وي دغه شان د دې نه علاوه 100 مرتبه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا به 100 مرتبه وي د هغې نه بعد به بیا 100 مرتبه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه دا استغفار چې کوم دی دا به هم 100 مرتبه وي دا به شب برات چې کوم هغه وظایف دي او کوم اعمال دي نو دا لازمي کول پکار دي یو هم په دې کې مه پرېږدی انشاءالله په ټول کال کې به تاسو ته خوشحالۍ وي مشکلات په نه وي تکالیف په نه وي خوشحالۍ به وي ټول کال کې به تاسو نو غمګین کېږئ نو دغه به لازمي ځان سره کوئ د دې نه علاوه به 100 مرتبه بیا درود شریف وي چې کوم درود شریف تاسو ته آسان وي خو درود ابراهیمي چونکې ټولو ته ورځي اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد دا درود ابراهيمي دا بس 100 مرتبه وي بیا بس صلاة التسبيح منذ وكي صلاة التسبيح منذ اغه ډیر آسان دي داغي طریقه بالکل آسان ده ما دي کی زما په اکاونټ کې با لاندې یو ویډیو وی صلاة التسبيح باغی باندې نزان له تفصیل سره خبره کړی دا چونکه ټیم ډیر مختصر دی او ویډیو مختصر کول غواړم نو الته تاسو لاړ شئ تاسو باندې تاسو راته تسبیح مونږ سي چاته نو ورزي طریقه نو اغي دی الته لاړ شي او دی ګوري او بیا دغه مونږ لازمي وکي غدینا علاوه بیا اتر رکعات چې کوم دی اغه د نور نوافل وکي اتر رکعات هر دو رکعاتو نه بعد دي ځان له دعا غواړي چې هر قسم دعا وي او ربنا حب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما دا دعا دې پکې ډېر ډېر وکي او بل ځان ته هر قسم حاجت چې دی وي هر قسم ضرورت چې دی وي نو دا دعا ځان ته لازمي وکړه ان شاء الله چې ستا به هر قسم حاجت پوره شي او مشکلاتو نه بلری شي سکون کې بشي ځکه الله جل شانو قران مقدس کې فرمای الله بذکر الله تطمئن القلوب و اذا زول اطمینان دا زما په یاد کړي نو چې کله الله یادوي دا دعا او دغه وظایف کوي ان شاء الله شب برات کې او ډیر اعمال پکار دي چې مونږ وکړو خو چون کې دا مختصر غونته کې اعمالو دا سره لازمي وکړي والسلام ډیر مننه الله مراته خوشاله ساتي